سب پخپل خور ننګو کما سب انگریز سره د جنگو کما زما د خوري مشران غلدی واړه مغله هم میزبانان غلدی د ایمل کان سی چا تاسو کو چای په غم باندې افسوس کو د عافیه پختنه چا کړی د وای صفا چې تا کما کړی انگریز په مونږ سس کارونه کوي لارې من ډیوس هم قتلونه کوي د بی غیرت او بی غیرت یو مطلب بوم دغه سی بی عزت یو حسه په خله مسلمانی پاتې دا خبره مونږ نه ایمانی پاتې دا اېدا نبی علی سلام امتا سر يهودي ته کړو صلح کتا په کلمه دی جوړید بار نشتا یا په حیا دی جوړ سکار نشتا مشران فريد دلگان دی مړه وهلیا سے خدای او قران دی مړه ور سره تم ځان نه دل جوړوي نو رب ته ضعف بسفل جوړوي وای فیاض خوب نه بیدار شپاس او بوزدلی فريد لګو خيار شپاسا زس بیننګ او بی پختو خو نه يم مړه بیلاس او بی خپو خو نه يم چې په وطن به می انګريز راشي زما د ډز نه به فريد راشي د کډمی مخ کې انګريز سره دا بوش پیسو سپه پرويس سره یو ځل چې راشي بیا به پته په میدان لګیو د کډمی غشي په دوی بده سبحان لګي دا می د زړه د پوخ یقین او ګمان وینا ورکوم خو نه ورکوم پاکستان په داسې ژوند د زما هور پوري شي چې په پښتو باندې می تور پوري شي دا باز باز را تاسو د لگان خکاری چې په پښتو غیرت کچا ور تخپل ځان خکاری نو پښتو غیرت خو لاسه چې خپل وطن خرڅوي د خپل اولاد او د مور پلار د سر کفن خرڅوي نو فیاض جاړه او د رب نه دغه سوال وکړه چې پاک رب ته خو رحم مو په حال وکړه.